السلام علیکم ټولو مسافرانو ته سلامي او څه کوم ځای کې وي نو ډیره شکریا ادا کوم ډیره مهرباني ادا کوم دغه خلکو کوم امانت راستولې وو نجیب سید پذیری دا 10 لک روپۍ نجیب سید پذیری معتدا 10 لک روپۍ ملو شو نن ورځي نو مولا حسین زین نجیب سید دا ټولو شیعو ته او ټولو علي دوستانو ته زنده لره او نجیب سید غونتی خګړی او نجیب سید غونتی خ و دی غونتی کردار اوسه پوری د کورمی کې مو نه دی لیدلی چې چوخه دو کړی وي غریبانو سره دا نجیب سید پلوسی توسي امانات معتدا 10 لک روپۍ مسافرانو مو ته ملو شو ان شاء الله 15 وخت منځ کې به توسیا و نجیب سید دا برپور ز دعا نه بالکل پویر نه کوم وسلام اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم غیرتمنو کورمیوالو د مو سید نجیب طرف نه تاسو ته ډیر ډیر دعا سلام وي د اسماعیل ورور خبرې په تاسو ورېدلې وي او تاسو څه کوم امانات وو 10 لک روپۍ هغه اسماعیل ورور ته ملو شو نو زه به صرف دومره وایم چې خدایا د مو کرمې چې کوم غیر قوم دی هغه نه علاوه پېښور نه کراچۍ نه لاهور نه او اهل سنت وړونو موږ سره ډېر مدد وکړو خدایا هغوی ټوله خوشحاله باد لري خدایا داسې غم و دردونه تکلیفونه ته په خپل حفظ امان کې لري زه به دغې ویډیو په ذریعې صرف یو وړوکی غوندې کې پیغام دا دیر کوم چې دا کاس هغه کاس دی چې په 11,000 دي خوږې لور جنازه ویلوړه وړونو دا لاس نه که دا 10 کروڑه دي ته ملو شي که نه چې دي زړه کې کوم درد کوم تکلیف دی هغه بهر وخت وي خو بیا مو تاسو ډېره مننه کوو چې دغه تکلیف دغه درد وخت کې تاسو دا اوچات کړلو او بیا یا که څوک مثال دي سم مزید تاسو چا سم امانت ورسره وي د سکرینې به د اسماعیل حسین نمبر تاسو ته بریښي او د مکازم چیریټي فاونډیشن نمبر بریښي دغه تاسو مو سره ودا کوای شوي نو بس صرف دومره وایم چې کورمیوالو چې چیت وي او چې څومره مو اهل سنت وړونه یي چې دغه کې مو سره چا هیلپ کړی مدد کړی وي خدای ټوله سیمه مو آباد لره خوشحال اوسئ او یو کې سوال د کوم غیرتمنو کورمیوالو دا هغه غریب لور وو چې دی اوسه پورې ایدي ښځې ایدي وروره شناختیان پاتې دي زه ډېر افسوس یم سجید سینتوري ته زه ډېر افسوس یم اقبال حسین میا ته زه ډېر افسوس یم ابرار جان توري ته او زه ډېر افسوس یم د کورمې سکرټري عنایت حسین ته چې اوسه پورې تاسو دي شناختیانو غم هیچا نه دی کړی ویلی دا د موږ کورمې بشنده نه دی آیا دا د کورمې سره دي تعلق نشته دی که دا غریب دی دې وجې نه دي دغه اوس تاسو څوک نه واورئ ټوله ونیغلي وي ویلي ونیغلي وي زه چې کله سپاتو ته مو کسان واستول هغوی سپاتو له ورته وویله چې تاسو باقاعده دین احتجاج وکړئ دې د جنازه څنګه ویلوړه شي د دغه معصومې جنازه ویلوړه دی صرف او صرف 11,000 جنازه ویلوړه دی بیا داسې جنازه چې مثال دی هغه زړه مکمل مطلب اپریشن یې شوی و هغه ټوکه وه هغه کینسر بیماري تېره کړې وه مو خپله د بچي درد لیدلی دی کینسر بیمارۍ درد زه ما ته ښه پاتې دی او هغه سړي ته پاتې دی چې هغه بچی یا هغه اولاد یا هغه څوک چې هغه په مثال دغه بیمارۍ کې مبتلا وي څټی مور ناسته دی ژاړي د فریاد کوي او زه تاسو ته غیرتمنو سوال کوم دغې ویډیو په ذریعې دوباره هر یو غیرتمند ته سوال کوم چاہے هغه اقبال حسین دی چاہے هغه سجید توري دی چاہے هغه اقبال سید دی چوک ویلی نه دی ابرار جان توري دی او نهایت حسین سکرټري دی زه ته سوال کوم چې دغه شناختیانو غم وکړه وایي دغې جنازې خامخا تاسو هغه نه پر انویسټیګیشن وسې وکړو چې دغه جنازه ویلې ویلوړه وه دا غریب و دې وجې نه ویلوړه بل امیر ویلې نه ودرېږي بل چا ویلې نه ودرېږي چې دا غریب جنازه معصومې لور جنازه ویلوړه وه نو بس خدای سوال کوو چې خدایه د چا پلار نه داسې درد داسې تکلیف او داسې مشکل کې ما کې گرفتار بس اخري کې به یکې خبره ته وکړم دې بېګا ما ته ټلیفون وکړو چې هغې خبرې بېګا زه ټوله شپه جوړولی یم ولې چې کله مو لور مړ کېدله دا د یایي چې مو ښځې وویله څرڅه لږ چې نه وځو لږ به چا ته سوال وکړو چې د جنازه ته نه راوځو چې غیرتمنو کورمیوالو په غیرت خبرو به ښه پوهېږو بس نوره مو څخه خبرې ختم شوې زه درته سوال کوم چې خدای دپاره دغه تاسې خامخا انویسټیګیشن وکړو بس خدایه 12 مه
14 معصوم چویا د غریب ورور سره د 10 لک روپیو کې مدد کړي هیلپ کړي دی په خپل حفظ امان کې لري خوشاله آباد وسوډونو د مو طرف نه د اسماعیل حسین طرف نه تاسو ته ډېر ډېر دعا سلام السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته